ګلونو اوریدونکو، ستاسو پام د استاد علي اکبر سیال په لاس یو لیکل شوی نعتیه کلام ته راګرځوم. د مدینې نزی کعبې ته د لښکرو سره، د سپینو تورو نیزو غشو د زغرو سره، خو ستمګر غوندې مزاج د حکمران نه لري، چې کړي دښمن په وینو سور دغه ارمان نه لري. هغه یتیم، هغه مظلوم، هغه غاښ ماتی سړی، هغه د غیرو په نظر کې چې یو پاتې سړی، هغه سړی نن د طاقت او دبدبې نشان دی. هغه سړی د جنگ میدان ته د دښمن روان دی، نه یې په سترګو کې غرور نه تکبر په زړه کې، لاس کې امسا په اوښه سور او کلمه په خوله کې. د مخ څېره د الله د نور د رحم ډکه، د محبت انسانیت شعور د رحم ډکه. خو د کعبې په بتخانو کې یو لړزان جوړ دی، د بت پرستو زړونه رپي سم طوفان جوړ دی. راغی او ودرید په کعبه کې او اعلان یې وکړو، د مینې امن او انصاف یو خوږ اذان یې وکړو. که چا پناه واخیسته معاف دی د صوفیان په کور کې، هم په جماعت کې به وي معاف هم هر انسان په کور کې. یو څو د جبر او د جهل کاڼي کاڼي خدایان، او د توحید په همسا ماتې کړل بې روحه بوتان. نه یې څوک مړه نه څوک حلال، نه یې په کوړو وهل، نه یې په خپل لښکر مالونه د پردو وهل. د یو ظالم د یو قاتل نوم یې په خوله وانخیست، هم یې د چا نه انتقام د خپل حمزه وانخیست. پورته اسمان ته په دعاو ګلورین لاسونه، د چا په وینو یې ککړ نه کړل حسین لاسونه. د مینې امن او انصاف جنډه یې پورته کړله، د ظالمانو په خلاف جنډه یې پورته کړله. نو ای د خدای عظیم انسان معتبره نبی، زما د دواړو سترګو توره د زړه سره نبی. زما په ګل وطن کې نن یو کربلا جوړه ده، هر خوا ماتم د شور او چغې د غوغا جوړه ده. په جنازو او جماعتونو کې قتلیږي خلک، د بم د پاسه بم ډزیږي او سوځیږي خلک. نو ای په ټولو انبیاو کې بهتره نبی، زما د دواړو سترګو توره د زړه سره نبی. زما د وران وطن له هم د ژوندون زیری راوړه، زما اولس چې کړي آباد د بدلون زیری راوړه. داسې بدلون، داسې ژوندون، داسې د امن پیغام، چې تسنې وسنې کړي د ظلم او د جبر نظام. چې دا په ویر لړلې خلک لږه ساه واخلي، چې د یو بل نه سره ګلونه په خندا واخلي.